السلام علیکم سورز مخ کی په جرمنی کی زینی کسان د پاکستان په ایم بی سی باندې ورلل او ویډیو خه کافی وایرل شوی د تاسو په کتلی بر پول ته وروختل د پاکستان جنډی را ایل کړل او خه ته رو غرزول مطلب د اغه جنډی به حرمتی ډس ریسپیکټیو کو اوس دا یو خبره خو واضح ده چې د دې جنډی سره د ملیونز اف خلکو احساسات منسلک دي نو دا اٹیک د حمله یو قسم ده د هغه خلکو په احساساتو باندې وا د هغه خلکو احساساتو ته نقصان ور ورسېدو هغه خلک را پاسېدل سپخوارو زارو چې د هغه خلکو توجه ځینې مضبوط مسایلو طرف ته راغلې وه چې هغه په دغه ځای کې مسایل دي او د هغوی ورته توجه راغلې وه چې دا مسایل لرکول دي د هغه مسایلو نه د هغوی توجه بالکل واوړېدله اوس خپل منځ کې وینختل چونکې دوی د هغوی په احساساتو باندې حملې وکړلې هغوی راپاسېدل د دوی په احساساتو باندې حملې کول شروع کړل د یو بل د ایموشن سره ګیم اوس شروع شو چونکې دا خو هم د بلاشې خلکو د ملیونز اف خلکو احساسات دي دا جنډا بس اوس په یو بل باندې دغه اټیک کول شروع شو مطلب د یو بل خپې راخل شروع شو خم مضبوط د دوانو دا کوشش ته چې کم یو وای چې زه به طاقتور کم ځانو دا بل برو غورځم دا بل برو پرځم دله به نقصان ور ورسوم دغه شانته کې طریقه د دې دوانو په خپل منځ کې ده دا زمونږ په دې خطه کې د ټولو نه یو غټه مسله ده ته که سوچو کې په مینټیلیټیز باندې د ترقی یافته ملکونو او داسې ملکونو چې کوم د ترقی یافته نه دي ترقی پذیر دي انډر ډیولپډ کنټریز دي د دې خلکو مینټیلیټی ته لږ سوچو کې کنه تا به یو پوینټ ملاو شي چې زموږ په خلکو کې مسله څه ده او دا مسله لرکول ولې اهم دي ولې ضروري دي مثال کې طور پر ډیولپډ کنټریز نه یو دوه مثال راواله امریکا ډیولپډ کنټری ده دا چاینا ډیولپډ کنټری ده دا د یو بل په مقابله کې دي رایولز دي دشمنان دي بالکل دي د یو بل سره په کول وار کې انوال دی یو بل لخپې موي چې یو وای زه طاقتور شم بل وای زه طاقتور شم خو تا چرته کېلیدلي چې چاینا خلک روتي دي او د امریکي جنډې راغوستي دي او راټول شوي د امریکي جنډې ته تیلې ورته کې اور ورته کې راوي غورځي نه امریکا کې دي چې چاینا جنډې راغوستي تیلې ورته کې اور ورته کې راوي غورځي خلک نه د اخلاق په یو دایره کې دنه په سوچ سمج سره د یو بل سره په کمپټیشن کې انوالو دي ځکه دواړه طریقې هفته دي که په شارټکټ او په ساده طریقه کې اتی ویم کنه هغوی چې د یو بل سره دښمنی کوي کنه نو د هغوی د یو بل سره په دښمنۍ باندې صرف 10% لس فیصد فوکس دی چې د امریکې لس فیصد فوکس دا دی چې دا چاینا به څنګه په یو ځای کې په بل ځای کې دا خپېدلی ووم چې دی په مخکې باندې را نه شي زما نه مخکې نه شي او د چاینا لس فیصد صرف فوکس په دې باندې دی چې د امریکې به څنګه په یو ځای کې په بل ځای کې په اکانومي کې خپې ووم چې دا زما نه مخکې لاړ نه شي زیات لس فیصد خو نوی فیصد نوی فیصد د دوانو ملکونو په خپل ځان باندې او په خپل خلکو باندې دا فوکس دی چې موږ خپل ځان له څنګه ترقی ورکو خپل ځان به څنګه اوچت کو نوی فیصد د هغوی په دې باندې فوکس دی په دې وجه باندې هغه ترقی یافته ملکونه دي خو دلته زموږ د خلکو سوچ څه دی خبرې په دښمنۍ کې ورپرېوځه نو 100% په دښمنۍ کې ورپرېوځه 100% دا کوشش کوه د اخلاقو د دایرې نه پسې وځه چې زه به دا خپل دښمن او کېدای شي چې هغې لارو رمي خو د ده په عقل کې دا نه دي ناس چې دښمن یې ورته ویلې او 100% پرې بیا خپله انرژي ټول لګوي چې دا به زه څنګه روغورځم هغه هم خپل 100% بیا لګوي چې زه به خپل دا دښمن څنګه روغورځم خپل ځان په ښه کولو کې خپل ځان له په ترقي ورکولو کې خپل ځان په اپډیټ کولو کې خپل ځان په مخکې بوتللو کې 1-2% انرژي هم دوی نه لګوي 1-2% انرژي هم دوی نه لګوي په دې وجه د مدیر اسې داسې را روان دي هغه خلک کم ځای ته ورسېدل او دوی په دې کم ځای کې دي د دې نه ماته د یو سایکالوجیسټ یو تیوري را یاده شوه د هغې تیوري نوم دی تیوري آف سټوپیډیټي بون هویفر نوم یو سایکالوجیسټ دی هغه یو تیوري مخکې کړې وه تیوري آف سټوپیډیټي سټوپیډیټي مطلب کمقلتوب احمقتیا سټوپیډیټي ورته په انګلیش کې وایي دی تیوري آف سټوپیډیټي کې هغه وایي جرم نه دی چې یو جرم کېږي وایي دا جرم دومره خطرناک سیز نه دی د دې جرم نه خطرناک سیز په خلکو کې دننه د کمقلتیا ماده ده په خلکو کې دننه که چېرته کې فرض کړه د جرم ماده پرته کنه او کمقل نه وي نو وایي هغه دونه خطرناک نه دی څونه چې په خلکو کې دننه د کمقلتیا ماده پرته دا زمونږ هم په پښتو کې یو متل اخیاران خلک کوي وای د اوخیار وای د قمقل مرګری نه اوخیار دشمن خده د قمقل مرګری نه اوخیار دشمن خده چې اوخیار تو پکی نقصان باغ دې کې زیات نقص کیږي د قمقل تو دومره نقصانات کاس کوي قوم ته نقصان رسي او پدر په نقصانات رسي اوخیار سړی جرم وکړو یو جرم وشو قمقل سړی هغه د جرمونو پورې یو قطار جوړ کړي ته پتم نه دا کم حرکت چې ما کړی دی کنه چې د دې حرکت به څومره یو لوی قطار د جرمونو جوړیږي او څومره یو لوی تاریخ به د دې نه جوړیږي په څه طریقه باندې به دا قانون د دې نه غر کیږي او په څه طریقه باندې به دوی شاته پاتې کیږي
دغه سټوبیډیټی ته زمونږ سوچ نه دی، دغه قمقلتوب ته زمونږ سوچ نه دی. اوس د دې سایکالوجیست مطابق چې دا قمقلتوب په هغه خلکو کې سیوای، په کمو خلکو کې چې مورال فیلیر، مورال فیلیر مطلب دا چې د اخلاقو نه ګیره هوی حرکتونه کوي، د اخلاقو نه بار حرکتونه کوي، اخلاق پاغوی کې نه وي، اخلاق نو میسیز لاغوی توجه نشي ورکولی، داسې خلکو کې قمقلتوب سیوا کیږي. او دا خو د وسنی سایکالوجیست خبرې دي. په دې وجه باندې پیغمبر علیه الصلاه والسلام د نن نسوار له سوه کاله مخکې د هغې خلکو په اخلاقو باندې کار کړی، او چې د دغې خلکو کې کله اخلاقي جذبات کنټرول ساتلی شي، دوی به په صحیح طریقه او په صحیح کار باندې توجه کولی شي، قمقلتوب به د دوی نه وځي. د پیغمبر علیه السلام خپل اخلاق څنګه وو؟ انک لعلی خلق عظیم. دغه شان د کې اخلاق هغه صحابه کرامو له ولې جوړ کړو؟ د ښه اخلاقو مظاهره او ایز ښه اخلاق سیمپلس په دنیا کې د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین پرسنالیټیز ولې پیش کیږي؟ دا ښه اخلاق نه دی مورل فیلیر نه، چې کله ته روزي کنه یو بل ته ردی بدی ویل، یو بل ته کنزل کول، د یو بل د مقدس سیزونو جنډې، د یو بل د جنډو بې حرمتیانې کول، دا ټول غیر اخلاقی کارونه دي. د دقه غیر اخلاقی کارونه نه دا قمقلتیا پیدا کیږي، او دغه قمقلتیا بیا د جرم نه سیوا خطرناک سیز دی، ځکه چې د جرمونو یو پړی دی داسې جوړ کړي، دومره کوکلا پن، دومره چاودی په هغې ځای کې پیدا کړي چې د هغې د هیلینګ دپاره بیا لرې لرې پورې سړي سره سوچ سپلین نه وي چې اوس د دې ازاده څنګه وکړم، دا خلک یو ځای څنګه کړم، دا خلک چې رونه آلریډي دي د یوې کلمې رونه دي، دا یو ځای څنګه کمه چې په کوم ځای کې اصلي مسله ده هغې اصلي مسلې ته ول واپس سوچ څنګه بوزم. دا د عدم استحکام دا کسی نه بات نه دی په پاکستان کې دننه، په کوم ځای کې چې مسله وه د خلکو سوچ هغې ته پراپر جوړ و، خلک هغې ته توجه شوي و، متوجه شوي و. جمهوریت په کار دی، جمهوریت راوستل په کار دی، هغې ته هم د خلکو توجه په قلاره قلاره اوړېدلې وه، حالان کې مسایل پکې وو، بلا شی بیا موسی شو مسلې په هر ځای کې، نو د خلکو رو رو توجه په هغې کې راتلله. خو چې داسې قسمه حرکت شو د هغې نه هم د خلکو توجه را، اوس یو بل سره وین ختل چې په کوم ځای کې کار کولو په هغې کې نه، چې په کوم ځای کې کار نه دي کول په هغه ځای کې د خلکو توجه راله، په هغې باندې کار کول شروع شو، او هغه ځای د یو بل سره وین خلی تو تو می شروع کوي او جګړه شروع کوي. او د کمال خبره ده، دا سایکالوجیست وایي چې په کوم ځای کې دا سټوپیډیټی سی وایي هلته کې خلک په فیکټس باندې هم یقین نه کوي. دا خبره هم حقیقت دی، حقیقتونه ورته وایه، په دلایلو سره ورته خبرې کوه خو به دې رد کوي. او بله ورځ ما ویلي وو کنه چې دا ټول مونږ یو ځای کولی شو د اسلام په نظریه باندې، په لا اله الا الله محمد رسول الله باندې، تر څو پورې چې دا لا اله الا الله محمد رسول الله د دې صحیح مطلب د قرآن او د حدیث په رڼا کې خلکو ته نه رسولی، هغه پورې دا خلک نه یو ځای کېږي، دا ذهن ته کوزول غواړي. په هغې باندې هم ځینې خلک خپه شوي وو، دا تا صحیح تشریح نه وکړې. ځینې مارکسیسټ ټایپ خلک وو چې د مارکسیزم نه زیات متاثر وو، هغه په هغې باندې خپه شوي وو. ته کو سوچ وکړې کنه، زه تا ته خبره کوم، په دې اسلام کې دا حسد نه دی، حسد دا ولې حرام دی؟ حسد ولې اسلام حرام کړی دی؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویلي وو کنه چې یو کس غیبت کوي، نو هغه داسې لکه د خپل مړ ورور غوښې چې خوري. بیکاز غیبت لیډس ټو حسد، او حسد دی په اسلام کې حرام. نو حسد ولې حرام دی؟ حسد ځکه حرام دی چې حسد هغه کوالټی دی چې کله په یو انسان کې پیدا شو کنه، نو بجای د دې چې دی په خپل ځان باندې کار وکړي، خپل ځان اپګریډ کړي، د ده ټوله انرژي به په دې کې ویسټ کیږي چې دا بل څنګه ډاون ګریډ کړم، ښکته راکاږم. نو ته ما ته ووایه چې په یو کوی کې ځینې خلک پراته دي کنه، او د هغې کوی نه خلک یو کس خیجي، او هر سړی دا کوشش کوي چې د هغه خپه راکاږه، چې زه دلته یم ته رانه څنګه خیجي، نو چې بل خیجي هغه لم خپه راکاږه، نو چې یو بل له خپې راکاږي دا خلک به بره وخیجي. د بره ختلو د هغه ځای نه د وتلو واحد دا حل دی چې یو بل له سپورټ ورکړي، په بره باندې وخیجي، حلونه دغه مسایل روباسي چې په کوم ځای کې دوی نښتي دي، چې یو بل په سپورټ باندې او مونږ څنګه دا مسایل حل کوو، بره بخیجو په دې دنیا کې به راښکاره کیږو، د یو بل په خپو راښکلو باندې نه کیږو. او دا یو بل له خپې راښکل نه، دې ته مونږ وایو حسد. دغه حسد په دې وجه باندې اسلام حرام کړی چې دا کومه اخوت و بایچاري و کنه، اخوت رورولي. پیغمبر علیه السلام فرمایي کنه چې المسلم اخو المسلم، مسلمان د مسلمان رور دی، که افغانی دی مسلمان دی، لا اله الا الله محمد رسول الله ویلی، که پاکستانی هم دی لا اله الا الله محمد رسول الله ویلی، مسلمانان دی، دا د یو بل رونه دی. المسلم اخو المسلم، مسلمان د مسلمان رور دی. نو دغه رور ولی ماتولو کې نه دی، دا حسد کردار کوي. په دې وجه باندې حسد حرام شو چې یو بل لخپې مراکه گئی، رور ولی وکړي څنګه چې رونه یو بل پشکی په مخ کې باندې بوزي،
د ایثار غوندې کې قربانیان ورکوي خپل ضرورت نه سوا فوقیت د هغه ضرورت له ورکوي په هغه ځای کې قومونه ترقي کوي. داسې قومونه مخ په بره باندې ځي او داسې ځي چې د دنیا بیا تماشه کوي او پاتې شوي تاریخ کې د هغې مثالونه ورکوي چې داسې مې یو قوم و. د هغې د وجې نه حسد حرام دی، د یو بل خپې راښکل حرام دي. اقه په مونږ کې د هغې سټوبیډیټي د هغې کمقلتیا د وجې نه پیدا شو چې زمونږ ټوله انرژي په دې کې ویسټ کېږي چې د ده بخپې څنګه راکاږم، د هغه بخپې څنګه راکاږم، د ده به د بیرغ څنګه بې حرمتي کوم، د هغه د بیرغ به څنګه بې حرمتي کوم، یو بل به ښکته څنګه راغورځو. وصیت ساتئ په دې په دې وخت کې یا چې کوم د یو بل سره نښتې دي، په دې کې چې کومو خلکو په خپل ځان باندې توجه وکړله، په خپل قوم یې توجه وکړله، د حق سره ودرېدل، د حق پر چارې شروع کړو، د خپلو خلکو د ترقۍ د هغوی د اپډیټ کولو په دې باندې سوچ کول شروع کړو، اقا خلک به په دې ریس کې مخکې وځي او دا باقي به په دقه دښمنۍ کې وروسته پاتې کیږي. اوس خوښه ستا ده چې ته ځان په کم یو کې شاملول غواړې، په هغې خلکو کې چې ځان هغه شانته کې وروسته پاتې کړي، دقه د اخلاقو نه وتلي کارونو کې وینخلي او یو بل له خپې راکاږل شروع کړي، که نه په خپلو خلکو باندې کار کول شروع کړي، په حق باندې هغوی پوهه کړي، په نظریاتو باندې یو کې، په اسلامي نظریه باندې یو کې، د هغوی د اپډیټ کولو لپاره کار شروع کړي، په مخکې لاړ شي. خوښه وستا ده چې په کم کې ځان شاملول غواړي. وما علینا الا البلاغ، جزاکم الله خیر.